له هر څه نه مخکې د خپل درانه ملي ټیم ټولو ملګرو ته هرکلی وایو او تاسې په هر میدان کې د افغانستان شمله هسکه ساتلې ده. دا د ټولو هیوادوالو ګډ افتخارات دي. د تاسې لوبې ډېرې فایدې لري. د تاسې لوبې دي چې ځوانان سپورټ ته هڅوي. د تاسې لوبې دي چې ځوانانو ته سالم فکر ورکوي. د تاسې لوبې دي چې کسیران له نشو راګرځي، له بدو فکرو راګرځي، له مخالفتو راګرځي. که تاسې چېرته په کرکټ کې میدان ګټئ نو له یو انجینر سره فکر پیدا کېږي چې زه باید په خپل مسلک کې یو میدان وګټم. له یو ډاکټر سره فکر پیدا کېږي چې زه په خپل مسلک کې میدان وګټم. له یو استاد سره فکر پیدا کېږي چې زه په خپل مسلک کې دغسې تکړه خلک وروزم، تر څو په ټولو برخو کې ګران هیواد راپورته سي او پرمختګ ولرو، د سیالانو سیالان سو. ډیره د افتخار خبره ده چې په ډیرو سختو حالاتو کې تاسو غوندې تنکیو ځوانانو هغه د دنیا سیالۍ ته ځان ورساو چې نن الحمدلله د افغانستان د کرکټ ټیم د نړۍ په سطح غالبا 8 و 9 مقام کې چلیږي. دا لویه خبره ده. د موږ تاسې کرکټ نوی ده او بیا د تاسې دا ډیره لویه خوشبختي ده چې د هر فکر خلک د تاسې ستاینه کوي. هیڅوک مخالفت نه در سره لري. هیله به همدا وي چې تاسې هم خپلو ملي ګټو ته، خپلو اسلامي ګټو ته، خپلو وطني ګټو ته ښه ژمن پاتې سئ. په هر میدان هر چېرته سیاسته د تاسې د هر په وجود کې افغانیت پروت وي، اسلامیت پروت وي. څو دنیا ته دا فکر ورکړي چې افغانستان په هر ډګر کې هر څه کولی شي. که تاسې دینداره یاست دنیا ته به دا فکر ورکړي چې دینداري او کرکټ سره ټکر نه دي، دینداري او لوبې سره ټکر نه دي. د تاسې له دینداري نه به د تاسې غوندې په سرهاو په زرهاو په لکاو ځوانان د دیندارۍ فکر اخلي، سبب به یې تاسې یاسته. که تاسې یو ښه ملي او ولسي اقدامات وکړئ نو ځوانان به یې تاسې له فکر نه فکر اخلي. همدغه د افغانستان د جوړېدو لارې دي.